Nord de Duhelță, pe cealaltă și vă زان ور به د
ننګ او نام کو محبت کے نہ پروا د ننګ او نام کو مونږ تیار د خوشی اس پہ وے احترام محبت کے نہ پروا د ننګ او نام کو مونږ تیار د خوشی اس پہ وے احترام کو او پختانه یو چې مقدر چرت نوی نه په هغه ځای سلام او نه قیام پښتانه یو چې مقدر چرت نوی نه په هغه ځای سلام او نه قیام کړو او مونږ د یو ټکی سړی یو دوه منځ دا مونږ د یو ټکی سړی یو دوه منځ دا داسې نه چې په خپل خدای او په زړه رام کړو مننه مونږ د یو ټکی سړی یو دوه منځ دا داسې نه چې په خوله خدای او په زړه رام کړو او خیال کوه چې حقتلفي زموږ ونه کړې خیال کوه چې حقتلفي زموږ ونه کړې ساقي جان ما په سر به دې دا جام کړو خیال کوه چې حقتلفي زموږ ونه کړې ساقي جان ما په سر به دې دا جام کړو او چې کرسپک راته کاته په سپیرو سترګو کفیرو اند زمانې وسه پام کړو احترام